د کابل په ځرکه د هلال ټلویزیون د اسري خبرونه په دوام سره به هم ډیر خلاص لکه څنګه چې د خبرونه په پیل کې یادونه وکړه د ملګرو ملتونو لخوا د خبرې شو شمیرو لمخې تقریبا 13 میلیونه افغانان بیرنی مرسته ته اړتیا لري او ترڅنګ درونه وسلنه کورنۍ پوره خوړو ته لاسرسی نه لري او هغه سازمانونه چې خیریه کارونه ترسره کوي هغه هم د پرزیدو په حال کې دي زموږ سره په سټډیو کې د احساس خیریه بنسټ مشر او رئیس ښاغلی عبدالفتاح جواد را سره خبرونه کړي دي جواد صاحب ډېر مننه چې موږ بلنه ومنل اصلي لاندې خبرونه ته ډېر ښه خلاص د ملګرو ملتونو د خبره څومره اندېښمنوونکې ده نو واقع چې افغانان اوسې سعید نه لري که څوک تاجر ده د سرمایه بنده ده نه خارج ته مال لیږلی شي ځکه هوایي دلیزونه هم بند دي لندې ځمکې لارې هم بندې دي خارج ته پیسې هم دوی نه شي لیږلی سیستمونه بند دي او څومره چې پخوا نظام کې یا حکومت کې مامورینو معاش درلود اوس هغه معاشات هم نشته نو په دې بنیاد باندې بل دا چې کار نشته خلک کراچي په لاس باندې راووځي د یو کاروبار دی عاید ترلاسه کولو د ګټې وټې په نیت باندې بازار بلکل استاد زه یوه ورځ وړاندې لیدې چې نظام له منځه ولاړ سي درغلی وم او ستاسو سره مرکه مې هم درلودل او هغه څه چې ستاسو په لاس کې وه بیخي ډېر و ماشاءالله او کیدای سي ډېرو کسانو ته هم مرستې رسولې وي اوس ستاسو یعنې ستاسو خپل سازمان یعنې احساس خیریه بنسټ وضعیت یې څه ډول دی مونږ خو دا اوس تقریبا دغه اونۍ هم مونږ 350 کورونو ته مرستې وویشلې او ان شاء الله آینده کې موږ امیدوار یو هغه افغانان چې په خارج کې دي هغوی ډېر زیات لیوالتیا لري رابطې کوي او د مرستو په رالیږلو کې هغوی بوخت دي خو مسله دا ده چې مرستې له کومې لارې راولېږي دې کې مشکلات دي بانکي سیستم مشکل لري که پیسې راسي نو هغه بېرته ویستلې جنجال ده ویسترن یونین او یا منیګرام په حساب باندې راځي یا ته به قطارونه که سړی ولاړ وي ورځ دوه درېو کې نوبت نه درته راځي که په اواله راځي نو یوازې د حوالي سیستم د هغه هلته بیا په غربي هېوادونو کې په ځینو ښارونو کې د حوالي سیستم شته افغانستان ته ځینو کې بیا نه شته نو دغه مشکلاتو د وجې نه موږ هم متاثر یو یعنې زموږ پروګرامونه هم ترې متاثره دي که نه موږ امیدوار یو چې زموږ خدمات خلکو ته ډېر زیات په ښه شکل باندې ورسي استاد تاسو ولایتونو ته سفرونه لرئ د دې ترڅنګ ستاسو ټول ټیم پر دې باندې کار کوي چې څنګه لیستونه اماده کړي تر تاسو پورې در ورسوي او تاسو انالایز کړي تحلیل کړي چې څنګه څه ډول څومره مرستې تر چا پورې ور ورسوي فکر کوي استاد ځکه ملګرو ملتونو یو بله خبره هم کړې ده که تر ژمي پورې افغانانو ته مرستې ونه رسول سي کېدای سي افغانستان د یو بشري ناورین سره مخامخ سي فکر کوي دا خبره څومره سمه ده دا بېخي صحیح ده ځکه افغانستان خو یو خو مخکې ویلې درې میاشتې کېږي چې خلک معاش نه لري بازار سوړ ده خلک عاید نه لري څوک ګټه نه لري د کور وسایل اخلي بازار کې خرڅوي او هغې نه د ډوډۍ ځان ته پیدا کوي او بیا اوس جمعې هم را روان ده طبعا افغانستان کې جمعې بیا سخت ده ته به ځان ګرمې لرګي به اخلي د سوخ مواد به اخلي که ته به خوراک برابرې ځان ته او طبیعي خبره ده چې اوس ډېرې کورنۍ په ورځ کې ایله د یو وخت خواړه کېدای شي سره برابر کړي نو دا طبیعي خبره چې هغه مقدار کې خوراک چې ماشومانو ته ضرور ده هغه ورته په کافي اندازه نه رسېږي او د افغانستان ماشومان به دوی نه خواسته د خواردواکۍ یا د سوې تغذیې سره مخ شي او تصادفا د همدا خبره هم کړې ده چې ډېری ماشومان چې عمرونه تر 15 کلونو لږ دي هغوی د خواردواکۍ سره مخامخ دي استاد زه غواړم دا وپوښتم چې تاسو څومره چمتووالی لري او د څومره کورنۍ لپاره کولی سئ مرسته وکړئ موږ ظرفیت خو الحمدلله زه دا دعوه کولی شم ستاسې د تریبیون له لارې د تلویزیون له لارې چې زه په ټول افغانستان کې موږ کاري ټیمونه رضاکاران دفترونه ظرفیت زمونږ الحمدلله ښه ده او خلک مطالبه هم ډېره زیاته موږ نه لري یعنې دومره لستونه راځي د لرې لرې ولایتونو نه مګر مسله دا ده چې څو چې بهرني هېوادونه یا بهرني غټ مؤسسات موږ ته فنډ رانه کړي په دغه لږ کومک باندې چې زمونږ افغاني وروڼه ارادېږي د یو ځای بل ځای نه په دې باندې د دې غټې څپې د لوږې د غټې څپې تاسو ورسره په اړیکه کې یاست اوسه تاسو په اړیکه کې یاست طبعا موږ رابطه کوو هغوی څه وایي نو هغوی ته خپله نه دي رارسېدلي اوس هېوادونو خو اعلان کړی ده اروپایي ټولنې اعلان کړی ده د بل دغه
جی 20 شلو هیوادونو کوم ناس شوه د دوی کومک اعلان کړی و دا خو اعلان تر حد دا سو پروګرام ته لویږي عمل تر راځي پروسې ته لویږي زه فکر کوم چې مونږ جمع پر راسېدو ده مونږ د څه وخت برابر ورسېږي چې بیا به لکه له اختر نه وروسته سړی نکریزي چاته او واقعا استاد ډېر بد وزته فکر کوي چې څه باید وسي زمونږ خو توقع دا ده چې د افغانستان اسلامي امارت هغه د حکومت په حیث باندې په دې قضیې باندې جدي غور وکړي او دنیا سره خاصتا همسایګانو سره یو جدي مذاکرات وکړي دغه مرستې چې غربیان یا نور هیوادونه یې کوي دا بد کار نه ده ښه کار ده لیکن زمونږ تجارت باید شروع شي زمونږ تجارت باید شروع شي زمونږ د تاجر خپې لاسونه باید آزاد شي چې هغه تجارتي راکړه ورکړه شروع شي دلته د دولت بودیجې او خزانې ته به عاید شروع شي نو زمونږ به د ډېرو خلکو معاشات برابر کړو ډېرو خلکو ته به د دولت امکانات برابر کړي او بیا به دغه بهرني مرستې چې راورسېږي هم باید عاجلې راورسېږي هغې لپاره هم باید د افغانستان اسلامي امارت او ملګري ملتونه په یو داسې میکانیزم باندې فکر وکړي چې دا مرستې ډېرې زر او عاجلې افغانستان ته راشي او هغه د افغانستان د اقتصاد لپاره مؤثرې تمام شي او د خلکو مشکلات هم ورسره ډېر ډېر مننه او مننه کوم تاسو مصروف اوس خپل وخت مو ترکې شمن دي وسي علم وسطه د احساس خري بنسټ مشر ښاغلی عبدالفتاح جواد چې دلته زموږ سره په استډیو کې ولته څخه مننه کوم هر چیرې چې اوس خوشاله او آرام اوسئ تل مو خوشحالي په برخه خبرونه په مناجات باندې پاتې رسوله عمر